बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कदरमनो तुमको प्रोग्राम मशरक राउंड अप सरा ज़ैम अदनान खान। कदरमनो तेरा हफ्ते के द खैबर पख्तूनख्वा प्राइमरी स्कूल टीचर सीधे हागो एहतजाज शुरू करे सलोर रोजे प पेखावर के धरना वर करे दग धरने अख्ताम ब्याद सूबाई वजीर लखवा पदे यकीन दहाने बांधे उशो चाहू तबा अपग्रेडेशन चिदे हकवर कवल शव लड़के यो कमेटी हम जोड़क शे हुआ चे हकबाद अपग्रेडेशन न पार कार के यो दगा अपग्रेडेशन चिकम न प्राइमरी स्कूल उस्ताजान दे हकबा अमली कवल शी वाले उस जरियो तर मखाद खबरों मख तरागर जी चे खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत चिदे हकाद प्राइमरी स्कूल उस्ताजान चिकम दी दगोई अपग्रेडेशन न कही और दे लड़के हिस ठोस प्लान दे पागे मान गौर न दे रवाना बलख्वा सुबह चिदा आगा द माशी मुश्किल सर मख्ताब दग माशी मुश्किल के द उस्ताजान अपग्रेडेशन चिदे हगा मुमकिन न दे दग खबरों मख तराजी दग शंदा खजाने वजारत लखवाहम दग खबरों मख तरा रवान दीचे कम सूबाई हुकूमत हागे सरा द कम्यूनिटी स्कूल द उस्ताजान द तनख्वागानो पैसी चिदे हागा उम निश्ता दगा रकम हम वो सर मौजूद न दे फंडों और सर निश्ता और सरा सरा चिकम दरसी किताबुना माशुमान तवर क्ले किएगी बस्कूलों के मुफ्त किताबुना दहागा किताबुनों और रकम चिदे हागा हम बकाया जातों के पाते दे उडेर लुए रकम चिदे हागा द्वि बकाया जाती दी दगा बकाया जात चिदे हागा हम नशी और कवर न्याबा दचरे उस्तादान चिदे हागा अपग्रेड कृषि दी तनखागा ने बा ब्या संगवर कवि हम बताया वाले तफसील खुलदा वक्त जमू सीनियर हमकार मोहम्मद इरशाद जमू सर टेलीफुनदारी मौजूद दीजिए। इरशाद से तो प्रोग्राम के हर कले वायु जी इरशाद साहब से खबर मखतर आगे दे तेरह हफ्ते के हो दगा उस्तादान डेर पर यकीन दहाने बांधे तली जी मुताबा अपग्रेडेशन चिदे हगा मेला उशी बिल्कुल नान से तो आगा वक्त की चिकला द खैबर पुख्तूनख्वा द हुकूमत यो नुमाइंदा हम बाकी शामिल नो द खैबर पुख्तूनख्वा ना द कानूनी तंत्र यो गलत द पाकिस्तान द गिरफ्तार कर दागी ताल्लुक दे द कल ने चिदागी द उस्तादान सर मुजाकिरा कुछ वो दागी खबरी शांति उस्तादान दिम एहतजाज शुरू की जमू वफाकता सफंडू ने चिदी आगा बकाया जात थी कि दगा बकाया जात मुतादाशी नो ब्याबा उस्तादान से चिदी अपग्रेडेशन मेला उशी दगे बयान पावाला बांधे सवाई बिल्कुल ना सिर्फ बयान की कमो आप बता सकते हूँ मशीदी उबाने हूँ चले चले वो सिपाही जो हम दादा उस्तादान और नादी दा उस्तान करे वो इतना दम तरह पर एहतियात शामिल छे और दिल सुबह ना पारा हम लोग हम आवाज उठे तो अवसाद हम आवाज उठ के बिल्कुल आगा दादा बयान की कमी आगा हम मख्तर अगले वो को ना सिर्फ को गुरु नो आगा दा क्लियर खबर करे दा दिल तालीम छे फिलहाल
خو هغه دا خبره ضرور کړی دا چې کله هم اتباعي حکومت هغې سره کوم د دې مطلوبه فنډ دی ویل کېږي چې کوم د دې پرایویټ سکول ټیچر اسوسیشن اتباعي سره د هغې سره چې کوم لم په تېر پروګرام خبرې شوې وي نو هغې وویل چې د دې په حوالې سره خو مختلف خلک خبرونه خوري څوک شل ارب روپۍ یادوي څوک اتویش ارب روپۍ یادوي څوک څومره یادوي څوک څومره یادوي خو هغې وویل ایکچوئل اماؤنټ چې کوم دی نو هغه یولس ارب روپۍ دی او دا یولس ارب روپۍ چې کوم دی دا به په دې اپلیکیشن چې کوم دی کله اپډیټ کېږي نو د هغې اخراجات دي په دې باندې باندې د سرکاري خزانه باندې دومره بوج راځي خو دغه چې کوم د ابتدایي ثانوي تعلیم وزیر د هغې ذریعو تر مخه هغې دا وایي چې زما لکه سبا هم دغه اماؤنټ چې کوم دی هغه ما ته د مرکز نه میلاو شي یا د خپل ذرایع ما ته میلاو شي نو بیا زه سبا تاسو ته اپډیټیشن درکولی شم خو که دغه څوک وایي دغه اماؤنټ میلاو شوی نه وي نو په دې موقع باندې هغې وایي چې ما ورته ځان د کنوینس کولو دا هم کوشش کړی دی چې آیا دغه د ماشومانو ته مفت کتابونه ورکول دا ضروري دي او که نه تاسو اپلیکیشن ضروري دی نو هغې وایي چې یاره موږ بیا هم کوشش کوو چې دغه استادان په دې باندې کنوینس کړو چې کله هم د صوبایي حکومت دا توان ولري چې یاره دومره اماؤنټ راشي چېرته فنډونه راشي نو د هغې نه پس بیا موږ دا کوو نو ادنان چې فی الحال داسې ښکاري چې دغه یوې میاشت کمه واده شوې وه نو موږ ته پوره کېدل په دې باندې هم په نظر باندې نه راځي چې تاسو که یوه ورځ مخکې د عمران خان صاحب د خور یو بیان مخې ته راغلی وو چې په څلېرویشتم تاریخ باندې د خیبر په اسلام آباد کې چې کوم دی دوی فاینل چې کوم دی نکال هغې ورکړی دی نو که فرض کړه په څلېرویشتم تاریخ باندې دي وي د هغې پورې تقریبا لس بجې خدا پاتې دي بیا به اشانتي لس بجې د احتجاج هم شوي بیا دوی به احتجاجونه کوي نو په دې صورت کې د مرکز نه په دې حالت کې فنډ راتلل او بیا استادانو ته اپډیټیشن ورکول نو دا څه لږه ناممکنه ورته ښکاري اوس ګورو چې څه کېږي خو دا د کومه واده شو وه نو ما ته داسې نه ښکاري دا واده پوره شي ډیر زیات مننه محمد ارشاد د ټولو تفصیلاتو راکول لپاره جی قدر مګتونکو دغه تاسو اورېدل محمد ارشاد صاحب ویل چې د صوبې سره دومره فنډونه چې دغه موجود نه دی یولس ارب روپۍ ویل کېږي چې دغه استادانو په اپګریډیشن باندې خرچ کیږي ولې یولس ارب روپۍ د خیبر پښتونخوا چې کوم محکمې تعلیم دی دغه سره دومره فنډ چې دغه موجود نه دی او ظاهره خبره ده چې کله هغه ته د کمیونټي سکول چې کوم استادان دي دغه تنخواګانې د تقریبا د شپږو اوو میاشتو نه چې دی هغه نه دی ادا کړی دغه شان چې کوم مفت کتابونه په سکولونو کې ورکول کېږي د هغې رقم چې دی د صوبایي فنډ کې موجود نه دی چې هغه ادا کړي بلخوا صوبایي وزیر تعلیم چې کوم بیان مخته راغلی وغه ویلو چې د وفاق سره چې زموږ کوم بقایاجات دي وقار د چې استادان زموږ سره لاړ شي او دغه احتجاجو کې او کاغه فنډونه د وفاق نه موږ ته کله واپس میلاو شي نو موږ بیا استادانو ته به اپګریډیشن ورکړو ارشاد صاحب ویل چې دغه یو میاشت چې کوم ټایم ورکړل شوی ټایم فریم چې دی هغه وزیر تعلیم ویل چې موږ نشو ورکولی خو چې کله هم موږ ته دومره فنډونه راغلل چې موږ د دغه استادانو د اپګریډیشن خرچه چې د هغه برداشت کولی شو نو یقینا چې په هغه وخت باندې به موږ بیا استادانو ته د اپګریډ کولو فیصله کوو ولې اوس چې کومه فیصله شوې ده د څلور ورځې درنې نه پس چې یو میاشت کې بعد هغه استادانو ته اپګریډیشن ورکولی شي نو دغه معامله چې دا تر اوسه پورې د ځن اخکار اخکاری او د دغه کې اس پرمختګ داسې نږدې په نظر مخته نه راځي قدرمنو که خبرو کو نن په چار صده کې یو افسوسناکه واقعه راغلی ده بلکې د خوشقسمتۍ نه په دغه حمله کې چې کومه خودکش دماکه شوې ده په هغه کې هیڅ ځاني نقصان چې دی هغه نه دی شوی یو خودکش حمله شوې ده اخون ډیری علاقه ده د چار صده په دغه کې د پولیس ګاډي چې کوم روانو یا د پولیس سکواډ چې کوم ګاډي روانو نو هغه د تیرېدو وروسته یو موټر سایکل باندې موجود خودکش بمبار چې دی هغه خپل ځان الوزولی دی او په دغه لار کې د خوشقسمتۍ نه هیڅ قسمه د نور چا ځاني نقصان چې دی هغه نه دی شوی دغه چې کوم خودکش بمبار دی د هغه شناختی کارډ او نورې رقم چې دی هغه د دغه ځای نه میلاو شوی دی او موټر سایکل چې دی هغه هم په مکمله توګه باندې تباه شوی دی قدرمنو په دغه والله باندې موږ کوشش کوو چې زموږ د چار صده کوم همکار دی د هغه نه موږ ته تفصیلات راکړي چې دغه واقعه آیا د پولیس سکواډ چې دی هغه صرف پولیس په خکل شوی دی که دغه سکواډ کې نور څوک هم موجود وو سلوی افسر په دغه سکواډ کې تلو که نه موبایل وینو جی فیض محمد صاحب تاسو ته پروګرام کې هرکلی وایو مهربانی جی فیض محمد صاحب دغه چې کومه خودکش چاودنه نن شوې ده په چار صده کې د کومه علاقه ده او څه تفصیلات دي ستاسو سره سحر وخت کې د چارصدی چکم د تانه عمرزو حدود دی اجاره کله هلدا د بم आवाज جوړې زوردار आवाज ور او شو چې هغه आवाज ډېر لږ په خلکو ور د پولیس عمرزه ابمغه ټیم پوری موقع لور سي د پولیس مطابق چې هغه دا یو نواجر عمر کس پروتو چې دا
جسم مختلف ټوکړې په مختلف ځایونو باندې پرتی وي او چې کم موټر سایکلو پکې بارودی مواد هغه موټر سایکلم ټوټې ټوټې پروت و تر سره شناختی کارډونه برآمد شو چې شناختی کارډ کې د ده نوم جلال ول لیاقت او د عمرزو اوسیدونکي و ده سره نغدې پیسې هم په جیب کې پرتې وې او نورو مسره د زنانو کارډ پروت و په دې موقع باندې ډی پی او 400 دا مسعود احمد موقع له رو رسېد او هغه میډیا سره دا خبرې وکړې چې را دې وخت کې د دې نویت پته نه لګي چې دا خودکش دما که دا یا پلانټډ دی یا بل څه دی خو مونږ په دې کې سی ټی ڈی کال کړی دا نور چې کم انټیلیجنس ادارې دي هغه څلور ادارې مونږ په دې کې لګولي دي او مونږ د دې په اعلی سطح باندې تحقیقات شروع کړي دي او ډېر ژر به مونږ د کیس رخ ته ورسو چې دا په څه وجه کړې ده چې یاره دې کم ملزم دا جلال چې کم مړ شوی دی په دې دغه کې د ده ټارګیټ کم ځای کم ځای نو تحریفکاری یا دشغرده که دا استعمالو دا ټول معلومات چی دی دا با غریب مونگا پا میڈیا مانده را ولو جی فیض محمد صاحب چی کم موبایل گاڑی یا پولیس گاڑی وی دغه وقت که تیر شوی دی پا آغی که سوک موجودو یا افسران موجودو که دغه پا والا مانده تاو سر تفصیلات شته دی پولیس دا دی مکمل تردید کی چی دا پولیس موبایل بلکل تارگیت نو دغه کس د کورنا رو بی پی او مطابق چې د کورنا زړه د کورنا میډیسن نوړم او بیا راځم واپس چې میډیسن په بدومه د کور رو دي دا حادثه مخه تر غره ده پولیس سوچ ده پولیس د پولیس وین د دې کس ټارګټ نو خوځي ډیر زیات مننه فیض محمد د ټولو تفصيلات او راکو لپاره جی قدر مګدون کو د افسوسناک واقع مخه تر غره تفصيلات دي هغه فیض محمد مون سره شریک کړ نور چونکی پولیس په دغه کې تحقیقات کوي راغې نه پس په نور تفصيلات دي هغه مخه تر راځي قدرمنو خبرو کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام دا بے وسا خلق دا پارا یو بہترین پروگرام دے بخصوص تو کا ہا غزنا نا چ بے اسری دی خاوندانی نشتہ کونڈی دی یادہ سے بے اسری نور خلق تین واغوتا دغ ماہانہ چ دے سا امدادی رقم ملاوی گی او دغ پروگرام جے دا غی پالمی کچ باندے استاینا ہم روانہ دا نن مونگ سرا پروگرام کے دا خیبر پختونخوا بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ڈائریکٹر جنرل زہرا اسلم در ٹیلیفون دار موجود دا ہن مونگا وقت اغست دے او مونگا دا غن دا معلومات تر لا سکو جے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کې چې ډېر زیات خلک رجسٹریشن کول غواړي هغه څنګه کول شي نور هم زموږ سره مهم ته پوښتنه داغونه کوو زهرا اسلم بيبي تاسو ته پروگرام کې هر کله وایو ډېر مهرباني جی تاسو ډېر زیات مننه پروگرام ته د وخت ورکول لپاره ډېر مهرباني جی دا بنظیر انکم سپورٹ پروگرام زیات خلک په دې باندې تنقید کوي چې دا خلکو ته پیسې ورکول کیږي دغه شان خبرونه هم په ډېر مخه ترازي خو زیاتره خلک زموږ نوم دغه پښتنه کوي چې مونږ په بنظیر انکم سپورٹ پروگرام کې رجسٹریشن کول غواړو نو د خیبر پختونخوا اولس چې دی په خصوصو کې باندې بے اثرې خلک چې دی دا پروگرام هم د بے اثرې خلکو لپاره دی اوس کولی شي دغه رجسٹریشن او که نشي کولی په خیبر پختونخوا کې څومره خلک چې دی هغه بنظیر انکم سپورٹ پروگرام کې رجسٹر دي په دې حواله باندې لږ تفصیلات راکړي اول په ډیره شکریا جی تاسو د لاین واغښتما چې ډیر امپورټنت پروګرام دی د پاکستان او ظاهر د مستحقین لپاره دی نو جسمه هم دا خبره مخکې خورېږي نو زیاته خبره ده یو خدای دې زمونږ رجسٹریشن چې دی هغه آن ګوینګ پروګرام دی زمونږ په هر تحصیل کې ډاینامیک رجسٹریشن سینټرز ورته ویل کیږي ڈی آر سی دا آفس دی د رجسٹریشن لپاره نو دا موجود دی هر تحصیل آفس کې اور دا تحصیل آفس کی جکم ہم زنانا دا اغا دا کنسیڈر کئی زان کہ اغا مستحق دا اور اگی تا دا پیسے ملاوی دل پکار دی نو اغا ورکلی شی و غل تک اخپل سروے کولی شی سروے کولو دا پارا اغا بزان سرا دو درے ڈاکومنٹ دو درے کاغذات کی دیا با خام خطان سر روڑی یو کو دا اگی زنانا اخپل شناختی کارڈ او یو دا اگی کور والا چکم دے دا اگی شناختی کارڈ کاپی دا ضروری دا بیا دگی زرانا د بچو فارم بی ته ورته وای مونږه هغه ضروری ده اور هغه نه علاوه کاغه چرته دا سه هدی مګه بیماریانو کې مبتلا ده یا د ای ماشومانو کې کسوک معذور دي یا د معذور سرټیفیکیټ دا شی زونه چې دی هغه به خامہ خزان سره وړي ځکه چې د دې باره کې به هغه نه سوالونه کیږي ا زنانا چې دا په خپل ځی الته کې اور خپل بر رجسٹریشن کوي دگی بچ دادا چې الته کې واه چې کله دگی رجسٹریشن کیږي نو هغه ګوته بلګي کی نو بایومیټریک ویریفیکیشن د هرې بنفیشری چې دا ضروری دی زمونږه سروې چې دا دغه یو 65 نه 70 پورې دا سوالات دي چې دا سوالات هغه بنفیشری یا هغه خزانه وکړي شي نو یې په بیسز باندې زمونږه چې کوم سافټویر دی هغه بیا د دې سکور کیلکولیټ کوي نو کچری د یو زمان زنانا چې دا دغه سکور 1.93 پر منټ کې راشي نو هغه د زمونږه پروګرام لپاره اهل دي خو جی اور روان ورځ کې هغه ته دا پیسې ملاوي دي شي
حجی زهرا بیبی تاسو دغه وی چې هر وخت کې خلک تلی شي او دغه رجسٹریشن کولی شي چې کوم سنټر دی دغه تلکا نن هم کوڅو غواړي سبا هم کوڅو غواړي بیا سره نو هغه خپل رجسٹریشن کولی شي زیاتره خلک هم دغه پښتنه کوي چې آیا دغه پروګرام کې رجسٹریشن په یو محدود وخت کې کیږي یا په یو میاشت کې کیږي نو تاسو ویل چې دغه رجسٹریشن چې دی هغه هر وخت کې کیدلی شي بالکل ہر وقت دیشی خجی ادارہ تب ہوا چې بنظیر انکم سپورٹ پروگرام لاندے په خیبر پختونخوا کې نور هم سه پروگرامونه چې دی هغه روان دي کنه صرف هم دغه نقد رقم چې دی هغه خلکو ته ورکول شي ځینې خلک دا پختونې کوي چې یاره زنانو ته چې دی هغه د ګنڈلو مشینونه یا نور سه پروجیکټ چې دی هغه هم د بنظیر انکم سپورٹ پروگرام لاندې چلیږي کنه چلیږي بنیادی طور پر طور سره خو زمونږه دا چې کفالت پروگرام موږ ورته وایو چې کم بیس باندې دا زنانه خلکو ته مستفید چې کم زمونږ بینیفیشری دي مستحقین هغه له پټې ملاویږي نو دې دا زمونږ کفالت پروگرام وي دا زمونږ د بینظیر انکم سپورټ پروگرام ټولو نه مین پروگرام دی بیا دې نه علاوه زمونږ کنډیشنل کیش ترانسفر موږ ورته وایو هغه کمپونیٹ کې هم زمونږ څه پروګرامونه چلیږي یو وسیله تعلیم دی دا بینیفیشری زمونږ چې کفالت پروگرام بینیفیشری دي دای ماشومانو ته تعلیمی وظیفه ملاویږي سکولونو کې دای سبق وای نو دا وی پیسې دای ته ملاویږي او شرط دا دی چې یو ماشوم چې هغه سکول ته ځي نو هغه 70% اٹینډنس لري حاضری چې هغه په خامخا هغه ته لګول وي نو کچره دای اٹینډنس لري هغه 70% نه کم وي نو بیا به هم دا پیسې ویل نه ملاویږي نو دا دې ته ځکه کنډیشنل کیش ترانسفر وای تیرا علاوه صحت په مت کې زمونږ یو پروګرام دی چې کوم د بینظیر نشرما سنټر په پروګرام ورته وایو پر هغه دې پروګرام انډر زمونږ هر تحصیل کې مختلف ځایونو کې بینظیر نشرما سنټر جوړ شوی دی کوم ته چې زمونږ د بینیفیشری سری دا ځي او یو پرېګننټ ښځه وي نو هغه هم ورتلی شي خپل علاج هم کولی شي هلته کې هغې له فوډ سپلیمنټس ورکېږي چې د هغې صحت په مطابق هغې چې د ماشوم لپاره د هغې او د مور صحت لپاره هغه ضروري وي دې نه علاوه چې کله دا ماشوم اوشي نو تر دوه کاله پورې دې ماشوم ته 2000 روپۍ او هغه ښځه چې کومه پرېګننټ وي هغې ته 1000 روپۍ دا 3000 روپۍ په دې نشنما صحت پروګرام انډر هم هغې له ملاویږي نو دا خو زمونږ د وظیفې تعلیم او د صحت په انډر کې کوم دا پروګرام لګیا دي دې نه علاوه زمونږ سکل ډیولپمنټ کې دا خبر او ګلن چې لای کړای وغیرہ زمونږ کوم بینیفیشریز دي دې لپاره زمونږ اوس چې کوم زمونږ چیرپرسن دا میډم روبینا خالد صاحب هغه سکل ډیولپمنټ پروګرام چې هغه آغاز کړی دی فی الحال دا پایلټ پروجیکټ دی نو دا نشهرا او کشاف په خبر کې دا پروګرام شروع شوی دی دې کې زمونږ چې کوم بینیفیشریز دي دا غي بچولا یا دا غي چې کوم کور والا دي هغه ته یا بینیفیشریز خپل دا سکلز ورکول کیږي او په دې سکلز په بنیاد باندې به هغه خپل ځان لا روزګار لټول شي خجی بل میڈم دا یو ته پښتون لرم چې بنظیر انکم سپورټ پروگرام کې وړاندې حکومت چې دی په بیزابطګیان او خبرونو مخ خطر غلیو دا هغه خلک چې کم بیزابطګی په دې کې شوی و دا غي خلاف سکاروایان څه شوی دي او موجوده حکومت د دغه بیزابطګیانو مخنیوي لپاره یا دا اوس چې کم پروگرام روان دي په دې کې صدا سي ګامونه پورته کړی شوی دي چې بیا به کې هغه شانه مالدار خلک چې دی هغه رجسٹریشنونه کی یو خدا خبر ده چې بنظیر انکم سپورټ پروگرام څه دی هغه یو ډیر شفاف پروگرام دی دی کې کچاري مونږه پیسې ورکاو هم نو کټوتی ختمول لپاره ډیډکشن امبزلمنت کمول لپاره او ختمول لپاره زمونږه په هر کیمپ سایت باندې مانیټرینګ سټاف موجود وی چې هغه دا کوشش کوي او دا شوزر انشور کوي چې هلته کې خلکو ته پیسې پوره ملاويږي هم دا سیدا سروې سنټر زوم دی سروې چې کیږي نو دې کې ته هم چې کم پزې راځي نو هغه دا څه خزي اهل کیږي چې هغه حقیقي طور سره مستحقین وي نو دا څه به ځکه یا نه دي کوم چې په تاسو لکه ذکر وکړو چې په تیر وختونو کې چرته شوی وي نو اوس دا څه بالکل څه نشته نشته ټایم ټو ټایم دا پروګرام چې دی دا نور هم ٹرانسپیرنٹ کیږي او د دې ٹرانسپیرنسی لپاره نور هم اقدامات کیږي لکه تاسو په دې ټایم کې دا پروګرام چې دی پاکستان د بجټ دی ډیر غټ پروګرام دی زمونږ بجټ چې کم دی د پی پی د سپورټ پروګرام هغه تقریبا 600 ارب دی نو ظاهر ده نو هغه پروجیکټ چې کله جوړیږي دا هغه پروګرام جوړیږي نو دا کی شفافیت لپاره او هغه پروګرام دغه لپاره چې هغه یو فروټفل پروګرام هم شي او یو کامیاب پروګرام هم شي نو هغه لپاره هم پروګرام کې ډیر ځات خشونه پکې انټروډوس کیږي نو وخت سره سره دا پروګرام چې دا
د مستحقین لپاره ډیر زیات شفاف شوه هم دي او دې باندې نور هم اقدامات لګیا دي جی جی زور اصله بي بي کې تاسو د مشرق ټي وي په پلیټ فارم باندې چې کم د بینظیر انکم سپورټ پروګرام مستحقین دي هغه ته یا سو رجسٹریشن کول غواړي هغه ته س پیغام ورکول غواړي نو هغه ورکول شي بل ته یو سوال جواب مرګ چې موجوده حکومت سره بده پروگرام باندې سفرق پریوتی لږه چې حکومتونه بدل شنو او غیر پروگرامونو کې یاده سه قسمه کم د ریلیف ګامونی په هغه کې ډیر زیات لاس وهنه وکي نو موجوده حکومت په دې لړ کې سه ګامونه پر تکړې د بهترې لپاره کنه د دې پروگرام سره چې دی هغه پوره پوره مرسته چې دی هغه جاری ساتي یا نه ساتي او جی مرسته بالکل جاری دا او موجوده حکومت سیمه د مرستو خبر او کړل چې د دې حکومت کې د دې پروګرام یو خو بجټ چې دا زیات شو نو د دې سره به دا فائدہ وشي چې را روان ورځو کې لکه تاسو ته وته نظر لکه څنګه ته معلومات هم درکم چې ډیټیل کې پاکستان کې 93 لاکھ خاندانونه چې دي هغه بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام نه پیسې اخلي او مستفید کیږي په خیبر پختونخوا کې دا تعداد چې دا 1.7 ملیون یا 17 لاکھ تاسو ورته وایي 17 لاکھ خاندانونه له موږ پیسې ورکوو دا 17 لاکھ خاندانونه په خیبر پختونخوا کې اور پاکستان کے 93 لاکھ خاندانوں نے دی دراں روان روز کے 1 کروڑ نہ بچ جاتی گی اور تدی دادی شیز ایکچولی گارنٹی دا اور تدی شیز اکاسی دا کہ حکومت دے آغا دے کے لگا دے انٹرسٹ رو مخلی اور تدی پروگرام مزید کرنا دول پر لگا دے کار نم پی جی ډیره زیاته مننه زهرا اسلم بیبی مشرق ټی وی ته د وخت ورکول لپاره جی قدر مرګونکو زهرا اسلم خبر تاسو واورید به نظیر انکم سپورټ پروګرام د شفافیت چې د نور هم سیوا کیږي او دغه پروګرام چې دی دوی ویل چې 1 لاکھ خاندانونو چې کم سیل اب ځپلی و غوته هم امدادي رقم چې دی غره به نظیر انکم سپورټ پروګرام لاندې ورکول شي بل یو هم خبره اکثر زموږ کم ملګری دي او خلک دي مستحقین دي غره پښتنه لري چې آیا دغه پروګرام کې موږ په کوم وخت کې رجسٹریشن کولی شو دوی ویل چې په تحصیل سره باندې د ډایم ڈائنامک سینٹر چې دی هغه جوړ کړی شوی دی او په هغه کې تاسو هر وخت دی ورتلی شئ او خپل ځینې سوالونه دي دا هغه جوابونه به ورکوي دغه شان ځان سره بابر سرټیفیکیټ د خپل بچو خپل شناختی کارت د خپل والدینو او د هغه شناختی کارتونه د هغه شناخت پر ځان سره ساتي نو دغه شان تاسو رجسٹریشن چې دی هغه په هر وخت کې اوس په بینظیر انکم سپورټ پروګرام کې کېدلی شي خبرونه موږ سره په پروګرام کې نور موضوعات هم شامل دي خو وخت شوی دی وړې شانتي دمه مشرق ټی وی سره اوسه